السلام علیکم د شاهي له دې اکیډمۍ طرف نه زه یو ځل بیا مخاطب یم نن میتوسه سپیلینګ چیکاپ اکی سپیلینګ میتوسه سره سره سیخوي دا بیا چې میتوسه نن کسي فار ایگزامپل مو نن د لیکل کړی دي نو دشه ګرامټیک حالت دي سپیلینګ حالت فار ایگزامپل که یوټیوب چې مو لیکل دي دا ویلې حالت کوي میتوسه په دې کلیک وکړئ میتوسه خپل کوي چې کیندې صحیح سوي می تاسو خپل کوي دا تاسو د طریقه ده چې می تاسو یو ماوس یو لیفت کی بٹن دو یا رائٹ دو می تاسو به لیفت رائٹ باندې کلیک کی صحیح دو رائٹ چې می تاسو کله کلیک وکي یا می تاسو شروع کینې سپیلینګ یې د چینل دی چینل مو می تاسو کله کلیک وکړو سی ایچ ای ډبل ان کا سی ایچ ای د شای وسه می تاسو خپل صحیح کوي دو می تاسو سی ایچ فار ایگزامپل دا هدي صحیح دو اینه بعد فیسبوک مې لیکلي دي مونږ بل څه لیکلي دي صحیح دو په دې چې کله موږ سره کلیک وکړو مرکه فار ایگزامپل موږ سره سٹارټ چې کوم ټکا دا حالت لیکل دي د وجه موږ سره کوي فیسبوک مې اف لیکلو ته چې کسي ان لو سیر وکړو صحیح دو اف اس سی ای داس پیج دي صحیح دو یا چې فیسبوک دي د ټول لیکلي دي موږ سره د تک صحیح په دې وکړي کی اینه بعد موږ سره د پیج چې کوم دا چې ګرامټیک حالت دي میتوسه به اوسی سره کلیک وکړي روبي کوم میتوسه د خپل چې کسي نشته پښه پلیز مونږ میتوسه کلیک وکړي اس پیلینګ داسې صحیح دو شیر چې کوم میتوسه لیکلي دي په میتوسه کلیک وکړي میتوسه د خپل روکو صحیح دو نه دا تکتا صحیح شو اینه صحیح شو نو کچې ته میتوسه داسې حالت یې پښه شوې چې په دې طریقه صحیح دو اینه بعد میتوسه سی دینه بعد ډیزاین ته डिजाइन में तो से डिजाइन चेकिंग में तो से फुल पेज باندې اپلای کېږي باي ډیفالت وي خپل وي او ټایټل خپل څه خي دا خپل دا چې تو سے تیار کوي ډیزاین شي فار ایگزامپل زه تیم تاسو ته څه کوي د سره خپل څه بدلی تو څه کوي نه خپل چینجز پرسي تو څه کوي نه چیکینګ ته راځي څه خوشي سم د څه بس خلي کلیک وکړي اصلا په اپلای کېږي به صحیح دو فار ایگزامپل مو دا خوښ صحیح شو دا مې وګورو نه به مې تاسو خپل په ډاکومنت فارمیټینګ خپل سره خلاص شي صحیح دو تو چې کسي پاتې باندې خپل اپلای کېږي چې سره دا خوشي مې سم نه راغوري به دې باندې کلیک کې مې تاسو سره ډېر سي صحیح دو نه اوري به دې مې تاسو خلي کلیک وکړي او سیو کوي خپل سټایل جوړوي ته نومبر کوي خپل وی جوړ کې د سوي کلیک خلی کوي فار ایگزامپل مو د پاشو په دې کلیک وکړو اینه باندې میتو سره د سره کلرز دي کلرز میتو سره کلر به سره کې بشه فار ایگزامپل مو د پاشو ای بیا فول ډاکومنت فارمیټینګ میتو سره بیا راځي صحیح دو تو څه کسي چې کیما خلی کلیک پکې میتو سره پرسي اینه باندې فونټس دي بشه تو څه فرسي کسي میتوس چیکین تک اپ سلیکشن یې سبو کې کین تک تاسو میتوس سره فونټس په لګي صحیح دو دا په فول پیج باندې وی د ډیزاینینګ شي او فونټس میتوس کېم په هم شو ویلی خالي میتوس چیکین سلیکشن وتا کړو هي باندې به راځي دو صحیح شو دا فول پیج باندې دي فار ایگزامپل مو دا تک فونټس پاشو په دې ویو یعنی میتوس سره دې سره فول ډاکومنت فارمیټینګ راځي صحیح شو چې سیم راويسته میتوس چیکین په شه خوشېږي بیا باندې میتوسه کلیک راشي اینه بعد میتوسه سره پیراګراف سپیسینګ ده میتوسه سپیسینګ پېښه ویل او فار ایگزامپل کې چې میچ سپیس جوړولو سم د شي پیراګراف سپیسینګ ده د شي لکه فار ایگزامپل د دې لیکل چې میتوسه سپیس په جوړولو میتوسه ویډیو ته سلیکټ کړئ یا به روړلې هم شي مخالي دا وره نه دا نشان چې کیند په دې مخالي کلیک وکړو د دې دوی ویلو چې په شکل تاسو څه چې تا به دا کړڅ صحیح شو فار ایگزامپل تکي به یا به تولتا میتوس سره به لسی په هری شي چینجز اتل تاسو څه نه لسی په شرطي صحیح شو نو او په ډیزاین چې کیندا ایم میتوس سره فول پیج باندې خپل ارزي کوڅه کسي نه تاسو کسي پیراګراف ورته نه کسي نه خپل سره نشته کې صحیح دو چیکینګ ته کوم فرست دی بس کلیک وکړئ خالي اوکې به کې مو فار ایگزامپل دا پښو
اینا باندې می تاسو سره افیکټس دي افیکټس تاسو څه یقین دې واپس خوشی سه پی وی کلیک کی می تاسو ترسیب کو اینا سیټ از ډیفالت کمی تو سیات شي چل مخه ډیفالت کولو مې سره ډیفالت خالي ته کلیک وکي می تو سره شي خپل ډیفالت ترشي صحیح شو ډیفالت شي می تو سره شي صحیح شو اینا بعد واټرمارک ته څه لیدلای په ډېرې پر زیات نه زیات د مثال چې کیند په باندې دا کین چې کی ته جوړوي سم ای واټرمارک په جوړ کړی خپل نو تاسو په دا ویډیو شي دی ویډیو شي کان ماستر ولا واټرمارک چې ولا ویډیو شو ولا واټرمارک چې میته درې می تاسو لري په کوړي دا د هي واټرمارک دا می تاسو په پیج باندې واټرمارک سره ګرځولي د دې پر می تاسو په واټرمارک باندې کلیک وکړئ اینا برای می تو سه چې کیم ته کا خوش سوي خالی به کلیک وکي کا مور واټرمارک می نیټ نه بوښته په دې به کلیک کی دا د تک می خوش وي خپل تیار جوړ دی نه دې به کلیک کی می تو سه به خپل جوړوي واټرمارک په دې به کلیک می تو سه کی می تو سره دا پیج کلوز شو صحیح شو اینا برای می تو سه په ټیکس باندې کلیک وکي صحیح دو ټیکس نه پکچر ورکړه پکچر به کلیک وکي نو دا چې نه زه ټیکس ورکوم ټیکس په کلیک وکړئ اینا به قیمه ژبه شي لیکل کې په اردو څنګه د شي قیمه ژبه شکه سم په دې کلیک کې می تاسو ټول ژبه راځي صحیح د انګلیش چې کوم خپل انګلیش ته ایدو اینا به د نوم سره ورکوم ټیکس چې څه لیکي سم فور ایگزامپل شاهی لرنینګ اکیډمي لیکه صحیح دو دا مې فار ایگزامپل ولیکلو سره اینا به د می تاسو ته وی چې صحیح ده سیم راوي اټو دا وی سیم راوي دا چې اټو دا وی اینا به د فونټس ته کینته کی فونټس ته اپشن کړی صحیح دو شډ ډیر کینته تا خوشی سم کلیک وکړه اینا به د ډایګنوسیس دا وی کا ریزلټ دا وی سیخ دا وی کړه ست په ګورګورې وی دا چې نه ډایګنوسیس دا وی کلیک وکړه تاسو یو څه نه می تاسو سره ورو صحیح دو شاهی لنی کې د شي پیج تا کومه تاسو چې صفه ولید شي اوس یو څه دینه سره راغله زه ته چې نه زه هریزنټل یو وړم می تاسو به خالی په دې به کلیک وکړئ هریزنټل باندې کلیک وکړئ اپلای ویږي تاسو یو څه نه رول سره می تاسو نو کچې ته می تاسو کلر ورکولو کلر دې پر می تاسو په کلر کلیک وکړئ چیکینګ ته کلر می تاسو خوشی سم فار ایگزامپل دا میں خواهش شو اپلائی یہ کا ڈائگنوسیس یا کرتا صحیح دو اپلائی یہ کرتا می تو سره پروشی صحیح شو اینا بعد می تو سره پیج کلر می تو سره په دې وی کلیک کی می تو سره پیج ته چیکینګ ته کا کلر ورکوي می تو سره فل پیج ته ورکړل شي چې سیمرا پیجز یاوي صحیح دو زه فار ایگزامپل دا مې ورکو دا مې ورکو سره نه می تو سره اړ شي سبب شستي او دایمه خبره می تو سره پیج کلر دا پیج کلر می تو سره پرینټ شرسي کنه می تو سره یو سی کنټرول پی وای می تو سره دا کلر چې کیندا می تو سره په پرینټ شندرسي صحیح دو نو دې نه بعد می تو سره چې کوم کلر ضرورت یې سوي پرسي به نو کلر نو وړي کلر نیرا جوړوي خپل لا څه شته په شپ ورته اینا به می تو سره پیج بارډرز دي پیج بارډر چې کیندي می تو سره مخشاوي دی وی دا خپل پیج بارډر چې کسي زه فار ایگزامپل بارډر چې کیندي خوښ سوي فار ایگزامپل مو دا خوښ شو 3D او شیډو او چې څا وړي سم اکه سره کا اټومه کلر یې کیندي وړي زه فار ایگزامپل دا کلر مې خوښ ده اینا به خالی اوکې کا چې اوکې کې می تو سره پروشي تو سی اوسې دینه می تو سره پر غلا اینا بعد از دوت چې نه ز آرټس پر کوم شي دیوی می تو سره کلیک کی چې کینته کوم خوشی ستو فار ایگزامپل دا مې خوښو دا څه په بدل تو سی اوسې دې شي ته پر زوم کوم چې تاسو ته شای دی ومنه دینه ومنه بل مې خوشی خالی په دې کلیک کی तो उसको से खास कर दा 19 टीम से जे कि मेरो तो पे बोन दा
پیج بارډرز خامخا پر بدل وي نو میتونی دې نه خوښولی شي چې کوم تک ما خوښوي څه clip خالی پکی را percibe تو سی کسی دینے بل میں خوشوی clip پکی را percibe دا میں خوش شو تو سره به خپل پرسی صحیح شو نو ویٹ چې غټوي زیاتوي میتو سره شي ویٹ فار ایگزامپل 50 में करो ओके 50 न ओखली में तो सर 31 पे ओखली सही दो मो 30 करो बेटा 30 में करो बेटा में तो सर वही 10% सही शो नो कसना का सोल्विस तो शी बेशमी नहीं तो से मोटा कमेंट शायद शे और ده بس डिजाइन ده پشه دا ډېر ضروري ده چې سره چې چیرته به تاسو سی وی جوړوي نو تاسو ډیزاین ضرورت پشه یا ډي ام سی جوړوي د مثال جوړوي واټر مارک پشه کوي نو تاسو به دې طریقې کوي نو که تاسو اوس په دې می شایل نه اکیډمي فیسبوک یوټیوب چینل د سره شایل نه اکیډمي فیسبوک پیج فالو کړئ نو پلیز ضروري سره فالو کړئ لایک کړئ سبسکرایب کړئ نو ډېر ډېر مې تاسو په بل ویډیو شمو ته لوکې اجازه الله حافظ